دا وخت اوسلې یو اهم خبر درکو د ایبټ آباد بکوټ تانی حدود او الاباد کې مدرسې په طالب علم باندې تشدد شوی دی په مبینه توګه هغه باندې تیزاب سکلی شوی دی ولس کلن طالب علم په تشویشناک حالت کې مظفر آباد د هسپتال ته منتقل کړي شوی دی د متاثر طالب علم رور یاسین پولیس ته ورکړی شوی رپورت کې ویلي چې هغه په خور تشدد شوی دی هغه تر اوسه بے هوش ده او دننه جسم یې سوځېدل دی متاثر جنې رور الزام لګولې چې په طالب علم تیزاب سکلی شیوی ولی پولیس پر رپورٹ کے زہریلا سی ذکر کر دے او دسوالس ورزو تیرے دو باوجود ہم ملزمان تروسا گرفتار نکڑے شو دوی دا ڈی پی او ایبٹ آباد نا دا ملزمان دا گرفتاری غختہ نکڑے تاسو خبر درکو د ایبټ آباد بکوټ تانی په حدود او الاباد کې مدرسې په طالب علم باندې تشدد شوی او په مبینه توګه هغه باندې تیزاب هم مسکلی شوی دی ولس کلن طالب علم په تشویشناک حالت کې مظفر آباد هسپتال ته منتقل کړی شوی دی متاثر طالب علم رور یاسین پولیس ته ورکړی شوی رپورٹ کې ویلي چې دغه په خور تشدد شوی دی او هغه تر اوسه بے هوش ده او دننه جسم یې هم سوځېدل دی متاثر جنې رور الزام لګولی چې په طالب علم تیزاب سکلی شوی دی ولی پولیس پر رپورٹ کے دا زہریلا سی ذکر کرے او د سوال سورزو تیرے دو باوجود هم ملزمان تروسه گرفتار نکڑے شول دوی دا ڈی پی او ایبٹ آباد نا دا ملزمانو دا گرفتاری غختہ نکڑے یاسینے میں ملا کوئی گاؤں علی آباد کا رہنے والا ہوں تھانہ بکوٹ ضلع ایبٹ آباد سے ہوں یہ میری بہن ہے اس کو قاسم ولد منظور نے پانی کے چشمے پہ تیزاب پلایا تھا 7 دن سے ایڈمٹ ہے اس کی طبیعت بہت خراب ہوتی جا رہی ہے اور میری ایس ایچ او ڈی پی او ڈی ایس پی تھا ایبٹ آباد سے گزارش ہے کہ اس پہ سخت سے سخت کاروائی کی جائے اور ملزم کو گرفتار کیا جائے اور ہمیں انصاف دلائے